سلامونه ملګرو، بیا هم ښه راغلاست. زه میلاد بارکزی بیا هم ستاسې چوپړ ته حاضرېږم ترڅو د پروژې د مدیریت او د پی ام پي د سرتیفیکیشن د آمادګۍ کورس سره په ګډه مخته یوسو. په دې برخه کې د پروژې د مدیریت د مصارفو د مدیریت په مطالعاتي ساحې باندې سره خبرې کوو. ستاسې په یاد دی چې په تیرو ویډیوګانو کې مو د پروژې د مدیریت په دریو مطالعاتي ساحو سره خبرې کړې وې، کوم چې د پروژې د انسجامو مدیریت وو، دوهم د پروژې د ساحې مدیریت، او دریمه د پروژې د مهالویشو د جوړونې مدیریت وو. اوس راځو په دې برخه کې د پروژې د مدیریت په څلورمې مطالعاتي ساحې سره خبرې کوو، کوم چې بیا هم د پروژې د مصارفو مدیریت دی. ملګرو، په دې برخه کې په څلورو موضوعاتو سره خبرې کوو. اوله د پروژې د مصارفو د مدیریت پلان جوړول دی. دوهم د پروژې د مصارفو تخمین دی. دریم د پروژې د بودیجې جوړونه ده، او څلورم د پروژې د مصارفو کنټرول دی. اوس راځئ دغه هره موضوع سره په جلا ویډیوګانو کې مطالعه کوو.